بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کتم کو فدیتم کمنګه د تیم خانه دار عمر رضی الله تعالی عنہ په میهمان خانه کې ناست یو. دای وخو راغلی دا بارانم دی د بورقم لمده دا د ماشومان وسور سره دی چې د باران په ورځ باندې دی کمی مجبورای دی چې ګټرا واستو دی د کم ځای راغلی. خو تاسو د کم ځای راغلی؟ مسکینی سکینا. خو په دې باران کې تاسو څنګه راغلی؟ خو دې پلان څونه خوش څه منلې؟ اته نه کاله و شو اخر پس کې منو پس سر کې رسولې دانو کو گزار څنګه کوي؟ هو مکر سپې کې خرج کو کله څوم کو کله چا دې مې ربانه برخه دې کله څو شعر هغه باندې دې کې تاسو کور خپل نه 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 پردې کوټه ده پردې کوټه اوبه دې کور کې تاسو تکلیف سي دې شو بر اروانی چې څو بیا وسخه نن په لشتک وس کېږي نه خونه باندې یو ټول بوج په ما باندې دی. څه دا وړه چې دا پیسې مې سي غواړي نو تاسو څه کوي؟ ما غواړې هیڅ پیسې مې نه غواړې هیڅ هم نشته راځه. اوس هغه 500 روپۍ مې د ګاونډي نه راواغستلې نو ولا راوامې غستې ما چې الله مې روانه بادشاه دی چې دا 500 سم او هلته یو دې ګاډي ټیکټ کې پلی ورکم نو اوس څه دارا کم نه وکنه ولې خپل بچی دې چانه دې سيزي ته کی لکه ستا سره د لارې کریم نه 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 مچی ستا سن نه سرم دې رشیدا رشیدې بچی ته یتیم خانې ته راغلی سبق وای کنه انشاء الله ا بچی ستاسو نه عثمان ماشاء الله نوم دې هټر بختور نوم دې د حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ هغه ډېر غټ عالم او غټ صحابي او ځان لوچه ته مرتبه لره هغه جنتی سره ته به انشاء الله تعالی دغه په نقش قدم زی کنه سبق وای کنه انشاء الله او به سورکی کې باندې صحیح ده او استاد څه خنشتي نن نه پات زستا سو فلاره متیکتا او دلته زستا سو به کپڑے برابرې پیزار مون برابرې زبل کریم در کوم ار څه بدل در کوم صحیح ده خو ته به سورکی کې نه صحیح ده خو ته به سورکی کې نه دنه نه پات مونږ مورو فلاره ټیک ده صحیح ده تاسو به سورکی کې نه صحیح ده ته به فکر وسه چې دا چا هیڅ کوم نشته نو دا غی تیم خانه دار عمر رضی الله تعالی عنہ دا مونږ هم د دقشن به سهار خلکو د پاره جوړ کړی دا خجی سید صحیح ما په وړو بل باندې ډیر خل ساتي خدای په پام کوي ته په پام کې غوړې مچی ته ولې ځاړې زېما کنه سیدا زستا سپلارم ټیک تا پیسې بم دل در کوم او جامې بم دل کو کتابونه هم در سره یې منډه ترلې بم وای ګرون تر مونځي لو به بم کوي صحیح ده مچې خو ته مو به سور کې صحیح ده خلک ته دا مو چې دا زمانه جدا شو دا ما دا بدل تر سی به سهار نه ټیک تا صحیح ده زار باندې خدای پاتو خدای به څنګه کې تاسو به څنګه وای نه ما خو خو چې تاسو کړئ نشتی زه دلته اوس کریم در کوم ټیک ته کنه نه بای بازار دې څه مرا ته وزار دنه شنه خو دې دې مخه ته وزار نه خو دې پات وزار نه کریم مو کې دلار څه خرچه مو ته سو مرا ته د کورم مو کې څه خو دې خو کې سید ان شاء الله ما دې څه مرا ته وخرې دي او وړو نه مې بالکل بے فکر اوسه صحیح ده نو دا چا کا پیرا وړي دي لکه مونږ کا پرې نه وي او ای بای بای نه نه دا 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 غنو تاسو قریب بم قرض ورکیب کې ته قرض چې د کله هغه هم ورکاو د دې نو به فکر اوسې صحیح ده او کتون کو د تاسو کتل زما د خور د مسکینی سکی نه راغلی ده او د ما شومان راوستې دي په دې مجبورې کې د پردی کور پردی چانه قرض کله ده او د تیزان رسولې بلګرو د دې سهارا د دې خور او د دې تیمانو سهارا به مو ته جوړیږو مونږ دی یو خکار شروع کله درا دي تاسو زموږ پرې خکار کی زموږ ملګرتیا او کې تاسو چې تیم خانه دار عمر زیر تم سره مخ کم تاون کله کم بکوي ستاسو د 20 روپۍ مونږ د قیامت پر ورځ باندې ذمہ داری مونږ بدله د دې حساب بدله مونږ درکو الله لبه مرکو تاسو لبه مرکو ستاسو روپۍ به ځای او بیکار نه زی راځي چې په تیم خانه دار عمر زیر تم چې دې تیم کې 288 تا د تیم خانه دار عمر زیر تم د تیمانو لکانو جنکو تعداد ورسېنه نو راځي چې د یو ماشوم کفارت والو صرف 2000 روپۍ په تیم خانه کې د میشته خرچه د چې دا ماو ته ول د دې په بدله کې دا
د الله رب العزت رضا د نبی رسول الله ملګرتیا حاصل کوم دن نمخ کی چاته اون کله بده پدې ملک دن کله ملک نه بهر بل خصوص مسافر رونه الله دې داغي د قربانانې د کړوړو د کینه پاسه د چاندې باندې د خپل رضا سبب وګرځي الله دې ملک پاکستان سره د ټول اسلامي نړۍ حفاظت وکړي جزاکم الله خیر د هر یتیم د کپالت کول سنټر ته بزو د عمر ته بزو پمین مینا د عمر ته بزو پمین مینا کول تربیت کړی د انسان د غمل زر ته بزو د عمر ته بزو پمین مینا د پمین مینا کلیدایت مدر خدمتونا ہم کبھی ڈر پریشر